کله کله سکی سړی غم غلطوي سړی څه عجیبه زړه لري دغه شرابي سړی څه عجیبه زړه لري دغه شرابي سړی او غم چې په چا زور وکړي بنګ لوګی کوي سړی تا پسې خفه څه چې تا پسې خو مري سړی تا پسې خفه څه چې تا پسې به مري سړی او بله لار چې نه مومي نو زخر خو به خوري سړی یو مې ډېر شور بل مې دا ډېره خاموشي وجني ستا دا یادونه سرخوړلي مې بیخي وجني او دا رڼاګانې په سترګو باندې ښې نه لګي دلته څوک دی مړه د شپې ورورکي دا رڼاګانې په سترګو باندې ښې نه لګي دلته څوک دی مړه د شپې ورورکي وجني او دا که سړي دي نو سړي ولې وجني دا به سړي نه وي سړي وجني دا که سړي دي نو سړي ولې وجني او دا به سړي نه وي سړي چې سړي وجني دا د غربت رخې څپېړې نورې نه شي زغمې دلته یو کونډه لیونی شوه دا د غربت رخې څپېړې نورې نه شي زغمې دلته یو کونډه لیونی شوه د یو غزل نه مې مطلب بل نه مقطع راواخله زه چېرته ورک یم ما وګوره ډیوه راواخله او که ته په ما دومره غمجنې ساقي جانه یاره ما ته کاسه ونیسه ما پسې توبه راواخله که ته په ما دومره غمجنې ساقي جانه یاره ما ته کاسه ونیسه ما پسې توبه راواخله او ستا په خبرو خوب راځي خو ته خبرې کوه مور زه د غېږ کې ولکېږم کیسه راواخله ستا په خبرو خوب راځي خو ته خبرې کوه مور زه د غېږ کې ودکېږم خو کیسه راواخله او سړیه ما په تندر وویله چې یار څنګه یم سړیه ځان پسې خو چېرته عینه سړیه ما په تندر وویله چې هر څنګه یم سړیه ځان پسې خو چېرته عینه وایي چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیسه وکړه بهر د پیزارزی سره چا خپله قیسه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیسه وکړه او زه غلی پاتې نه شوم زما خپله قیسه نو لږ واوره ملا پکې د مستو حورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر نو خبرې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې او یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي او زما په دې کپره څه وړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا غږېږي که څوک ته خفه کېږي او که څوک ته خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې پکار دی خوار پکې خان پکې خوار دی چې زمرود پیداوار دی مونږ په هغې وطن کې لوږې تېروو